زه اول غواړم ټولو هیوادوالو ته او له هیواد نه باندې ټولو افغانانو ته اطمینان ورکړم چې کرکټ لوبه او کرکټ اداره بیخي مسؤوله ده. موږ لوبه درلوده، د بست او د مس عینک ترمنځ لوبه وه، لوبه پای ته ورسېده. د بست د لوبغاړي په ډلې په ګټه او موږ هم څه انفجار غږ واورېده. د کرکټ بورډ نه لرې وو، د وطن دښمنان او د سولې دښمنان همېش دا کوشش کوي چې خپل هغه شومو اهدافو ته ځان ورسوي. خو موږ د سپورټ د ادارې په صفت موږ به همېش د سولې، د مینې او د خوښۍ پیغام خپرو، او موږ دا تعهد لرو چې انشاءالله خپلو لوبو ته به دوام ورکوو. لوبې د ټولو خارجي لوبغاړو او خارجي روزونکو او داخلي لوبغاړو په پښتون کې ترسره شوې او زه خوشاله یم چې ټول مدل ته ځان سره درلودل. ښه، فکر کوي دا پیښه به پر لوبو اغېز ولري، یعنی بهرني لوبغاړي به لوبې ته لا هم زړه ښه کړي او که نه؟ زه موږ ټولو زه خپل ټولو لوبغاړو سره بېګا بیا کینم. دا موږ په دې ملک کې اوسو، موږ د دوی د پوره امنیت لپاره پوره تدابیر نیولي دي. د کابل اوضاع باندې ټول پوهیږو. زه دا اطمینان ورکوم چې د کرکټ بورډ شاوخوا هیڅ مسله نشته. موږ په پوره درلودل، اخر خلاصه شوه او د خدای فضل ده ټول دوستان بېخي روغ جوړ دي، او موږ به دغه تعهد او دغه لاره به انشاءالله ژوندۍ ساتو.